سلامونه ملګرو، امید دی چې تاسو به ټول روغ او جوړ وئ. که چېرته تاسو د سبزۍ یا د میوه‌جاتو مغازه یا دکان ولرئ او اخیستونکي له تاسو څخه یا مشتریان په زیات شمېر کې د کیلو، نارنجو، هندواڼو او د لیمو غوښتنه کوي، نو تاسو به څنګه کولی شئ دې شمېر پیدا کړئ چې مثلا زموږ څخه څونه پرو بانانه غوښتي دي، نارنج یې غوښتي دي او مڼې یې غوښتي دي. اسانه طریقه یې دلته تاسو سره په دې ویډیو کې غواړم در سره شریکه کړم، نو ویډیو تر پایه تعقیب کړئ. لومړی به تاسو کوم شیان چې تاسو تولیدوئ د هغو لیست انتخاب کړئ، کنټرول سی کافي، یا به کنټرول آلټ وی بټن پریس کړئ، اوکې. وروسته راځم کاونټ ته، مساوي کېږي کاونټ اف براکټ سټارټ. راځم دلته یعنې کوم شیان چې موږ تولیدوو شفټ او ډاون ایرو کې باندې به تاسو ټول لیست سلیکټ کړئ. دلته به راشئ فارمولا بار ته، کاما ووهئ، بیا به له هغو تولیداتو څخه چې تاسو یې تولیدوئ یو یونیک یا ځانګړی نام انتخاب کړئ، براکټ بند کړئ، انټر ووهئ. دا سنټر ته برابروم. دا فارمولا به په تاسو په لاندې له ټولو سیلونو باندې اپلای کړئ. اوس تاسو ته معلومات کېږي څونه پورې تاسو نه هندواڼې، لیمو، کیلې غوښتي دي. که ویډیو مو خوښوي در سره لایک یې کړئ، له ملګرو سره شریک کړئ، زما د فیسبوک پیج او زما د یوټیوب اکاونټ هم در سره سبسکرایب او فالو کړئ. تر بیا کې چارې د الله په امان، ښه وخت ولرئ.